Assalamu alaikum. Malguru nan mangwa the MS World lumbi lecture ta zu. Manguru che MS World manga sang kula wale shu deki mung sang likil kula shu. Manga MS Office World 2007 open ko. Dama full screen tara wasto. Da tul namah ki da sur kam che kras nishan di da close da para mung sa istimali hi. Sang jo delikil li close ho. Da restore down مطلب لګور کوټه شي او دا مینیمایز دا مکمل لا پروګرام موږ سره تاسو بار تر شي ام اس ورلد 2007 مطلب دا موږ سره د لیکلو یو پروګرام دی کوم چې موږ خو زبردست په لیکل کول شو مطلب دا د افیس بټن موږ وایو لیکلی دی ته افیس بټن دا افیس بټن نو موږ سره کول شو ټول مخ کې زه په دې کې سلی کوم ځکه چې ما سلی کړی نه په بلینک پیج کې زه هیڅ نشم کولای ما ولیکل پرس کام ار ان ډی دا ماستر ټیکس راي اوس دا ټیکس راي د افیس بټن وایم نیو مطلب سره نیو مطلب د پیج کې ما سره لیکلنی نو چې نیو باندې کلیک کما ما ته باندې وس خالی پیج راشي صفا پیج براشي اوپن مطلب سره عمر مطلب دا چې دیګ جی کما سره سیو دی کم ډاکومېنټ چې ما سره سیو دی نو ما ته دلته کې ټول هغه راوالي دا ټول ما سره سیو دی تاسو کتلو دین علاوه دین له بیا موږ افیس بٹن دا افیس بٹن کې سیو مطلب دا کم پیج چې ما سره دا سیو کوم نو دلته نوم سیو کول شم خو یاد ساتای د سیو د لپاره کنټرول پلس اس کنټرول پلس اس شارټ کی دا د شارټ کټ لپاره د شارټ کټ ډیر کنټرول پلس اس او کنټرول پلس اس د سیو د لپاره ما شارټ کټ پریس کو او ما سره د سیو ځای راغ دلته ځای ته نوم لیکم چې کم نوم سیو کوم ټیک شو جی ما ته نوم پر سکول کو او دلته کې دا سیو کوم دې ته خپل نوم دا بتي ختم کو پر سکما وتا ای بی سی ولیک سی شو دي اوس دا کو سیو کلیک کما دا ما صرف ای بی سی باندې سیو شي اوس زه کته شم دا اوپن نو موږ کمپایل په ای بی سی سیو کو دم سره سیو شو دي دا هغه فایل له کوم کې چې موږ لیکلو کړو دم موږ سیو کو بیا موږ اوپن کو افیس بٹن ته موږ بیا ځو سیو از مطلب سره دغه فایل له ای بی سی دا دغه پیج دی دا زه په سیم بل نوم باندې سیو کول شم هم دغه فایل له او زه ول بل نوم هم ور کول شم فرض کام اف جی ایچ ما سره نوم شو نو دا په اف جی ایچ ما سیو کو فایل یو دی او په دوه نومونو ما سره سیو شو د سیو از مطلب دا دی اوس فرینډ څه مطلب دی د ټولو نه اهم او د ټولو نه ضروري سیز په ایم ایس ورلد کې یا په اریو پروګرام کې هغه فرینډ فرینډ دی چې فرینډ موږ کو پیژنو فرینډ یاد ساتای د فرینډ شارټ کټ چې کوم کی دا هغه کنټرول فی او چونکه کیبورډ تاسو په نظر نه راځي او کنټرول فی تاسو خپل ټرای کړئ کنټرول فی نه موږ سره دا او پرنٹ کم بکس چې زار راځي یا دلته افیس بٹن ته موږ لاړ شو او پرنٹ را شو اوس دلته کې رټول نه ځان فو یکول لمبي چې کوم دی ضروری دی دا آلی مطلب ته رسومره پیج زیلتا ته هم سره ون پیج دی او بدلته ارسومره پیج دی هغه ټول تاله په دې آل باندې پرنٹ کی کرن پیجز مطلب د چې کوم پیج باندې نو دا پیج دل په دې وځ کلیک کوم نو مال ودارو را پرنٹ کی سلیکشن سلیکشن مطلب اوسه مطلب دې کې سل پیج سلیکټ کولای شم پیجز 1 او 2 او 3 4 څه پکې تاسو لیکل شئ نو هغه تاسو لا پرنٹ کړئ د دې پرنٹ ورډ ډاکومېنټ نو د دې تاسو چې کوم ټایپ دې تاسو د فایل هغه بدل دک تاسو پټ کړئ او فرنٹ او آل پیج ان رینج نو د ټول پیجونو چې کوم رینج دی هغه به سیم راشي ٹھیک ته جی دین علاوه پیجز پر شیټ په یو شیټ باندې خپل تاسو په چې په یو شیټ تاسو لا سور پیجز پکار دي پر سکتا سره 10 پیجز دي نو په یو شیټ ته دوا پیجز راولې یا په عام طور دا راتلی شي په ون پیج باندې په یو شیټ باندې ون پیج راځي
او کم چې سو مایکرو یو لکې راوستې شو نه په یو پیج باندې بیا د یو نسی و راوستې شو دین علاوه د کاپیز دی نمبر اف کاپیز دري نمبر اف کاپیز نمبر اف کاپیز مطلب دار چې ته دې نه 100 کاپی راوباسي یو تیر راوباسي دوه تیر راوباسي یو یو نسی و 10 دري څه مطلب دی مطلب دري مطلب دار چې دا تعالی 1 بای 1 راوباسي کنه چې دې باندې کولیټ باندې کلیک کی دا به تعالی په سیریز راوباسي مطلب 1 2 3 سیریز به رواني او کنه دا ان کلیک ان بیا به تعالی 1 1 بای 1 1 پیج به راوباسي دې کې دا ضروری خبر شوې چې دا ټولر سبق سیټینګ تاسو کوي او د ټولو لازمي څه چې بده کې دی نو هغه چې کوم دی نو د ډاکومنټ تاسو چې کوم پرنټر دی سیستم چې تاسو کوم دی ځین وته لازمي هغه سره کړه دا نه سلیکټ کړي نو تاسو سره پرنٹ نشی کرے ستا سسٹم تو چکم پرنٹ انسٹالی کم سسٹم چیتا سرا انسٹالی اب تا مخ کی انسٹال کرے اگر بتا جن کلک کی اگر بس سیلیکٹ کی بیا با اوکے ہوئے او چی اوکے دی وہ نتا سرا با پرنٹ شی تا چی سیلی کلی سچی پرنٹ کولا او پرنٹ شی جی ننا نا پو دا کاپیو انشاءاللہ انشاءاللہ پا دے لیکچر دے سیریز کی با انشاءاللہ دا ایم ایس ورلڈ او دین اور کمپیوٹر جسم میں بیسک سکل ان شاء اللہ پختو جب کی خپل مورانہ جب کی تاسو در رسو او ان شاء اللہ تبارک وتعالى سمر دی کمپیوٹر استعمال لی کم یوزز دی نو دا ان شاء اللہ تاسو تم کوشش کو جتا اس پر پوه شئ په اسان الفاظو کی او دا من یو لکه نه کوشش کړل نو کچا باندې ویډیو خله کی دی جو چینل سبسکرایب کای او ان شاء اللہ چې موږ هم دا وای چې زم د دغه نه هنر نظم د سکل نه ګټه ورسی نو دا به یو غټ خبره موږ د پاره نو چې کوم پښتانه وروڼه زموږ دا ویډیو ګوري هغوی زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ.